بسم الله الرحمن الرحيم. ګرانو شاګردانو، زمونږ تاسو د نن ورځې درس د پښتورګو تومورونه دي. څنګه چې تاسو پوهیږئ، پښتورګی یوه عضو ده او اعضاوې له مختلفو انساجو نه جوړې شوې دي. پښتورګی هم د مختلفو انساجو نه جوړ شوی، چې هر نسج په تومورونو اخته کېدلی شي. دلته موږ د پښتورګو د تومورونو د نسجي منشا له مخې نه څلور کټګورۍ لرو. اول، هغه تومورونه چې د تیوبولونو نه منشا اخلي، لکه ادینوما او ادینو کارسینوما. هغه تومورونه چې د روشمي انساجو نه منشا اخلي، لکه میزوبلاستیک نفروما او ویلمز تومور. هغه چې د میزانکیمي انساجو نه منشا اخلي، لکه انجیو مایو لایپوما او د رینل پلویس د اپیتیلیم نه منشا اخیستونکي تومورونه، لکه کارسینوما یوروتیلیل کارسینوما. دلته دوه مهم تومورونه موږ مطالعه کوو، چې یو یې رینل ادینو کارسینوما ده او بل یې نفروبلاستوما یا ویلمز تومور. لومړی پیل کوو ادینو کارسینوما نه. رینل ادینو کارسینوما د رینل سل کارسینوما او هایپر نفروما په نامه هم یادیږي، او د تیوبولونو له اپیتیلیم نه منشا اخلي. سره له دې چې د تومورونو حقیقي سببونه نه دي معلوم، خو ځینې خطري عوامل ذکر شوي دي چې د رینل ادینو کارسینوما په باره کې هم یو څو عوامل شته دي. یو عامل یې تنباکو ده، بلې ارثي عوامل یا جینیتیکي عوامل. د پښتورګو سیستونه کېدای شي سلیم سیستونه وي چې وروسته به یې په خبیثو باندې بدل شي، یا په تومري سیستونه باندې بدل شي. درنده فلزات، نفتی مواد، انالجزیک درمل، اسبستوس او په پای کې چاغي، دغه هر یو د رینل ادینو کارسینوما لپاره د خطري عواملو په حیث قبول شوي دي. د مایکروسکوپي له نظره که چیرې موږ د پښتورګو ادینو کارسینوما وګورو، نو عموما د پښتورګو په پاسانی قطب کې په یو اړخیز ډول سره همانځته راځي. عموما یو اړخیز وي، تومور غټ وي، رنګ یې طلایي، رنګ یې زیړ وزمه وي او کپسول لرونکی کپسول لري. په منځ کې اسکیمیک نیکروزس او سیستونه، سیستیک بدلونونه او خونریزي هم لیدل کېږي. د دې تومور مهم وصف دا ده چې توموري ترومبس د پښتورګو د ورید د لارې نه انفیریر وینا کاوا ته ورځي، یعنی د تومور نه یو پرچه جلا کیږي او دا پرچه انفیریر وینا کاوا ته ورځي د ترومبس په شکل. د مایکروسکوپي له نظره د دې تومور تشریح زموږ د سویې نه پورته ده، ځکه مختلفې حجرې مختلف شکلونه لري. د کلینیک له نظره بطي سیر لري، ورو ورو نشونما کوي او کلونه وروسته غټیږي. په کلینیکي تشخیص کې لاندې ترایډ ډېر ارزښت لري. اول، مایکروسکوپیک هیماچیوریا.
دویم فلانک پین د فلانک ناحیه درد او یو جسکیدونکې بطنی کتله. یعنی که چیرې دغه درې علامې په یو ناروغ کې ولیدل شوې نو تاسو باید حتما هغه د پښتورګو د ادینوکارسینوما لپاره ولټوئ. میتاستازس کله چې تومور تشخیص کیږي نو میتاستازې ورکړئ، ځکه موږ ویلو چې دا ډېر بطي ځایر لري او کله چې کلینیکي اعراض علائم مو ورکوي او تشخیصیږي نو مخکې د مخکې میتاستاز ورکړئ. د وینې د لارې نه سږو، دماغ او هډوکو ته ډېر میتاستاز ورکوي او په لوکل ډول سره ځیګر ته او د پښتورګو شاوخوا لمفاوي عقداتو ته. په دغه شکل کې په مفصله توګه د تومور خپرېدل ښودل شوي دي او خپله تومور ښودل شوی. تاسو وګورئ دا تومور دی، دا د پښتورګو نارمل نشته، لاندې نارمل نشته او په دې ځای کې تاسو په لوی قطب کې یو غټ تومور ګورئ. دا کپسول لرونکې غټېدونکې کتله ده. په منځ کې دا نیکروزیس او خونریزي هم لري او د پلویسونو او د کالیس د سیستم څوی شکل هم تاسو ګورئ بدلون یې ورکړی دی ورته. انتشار د دې تومور یو څه موږ د وینې د لارې او مستقیم انتشار یو څه ویلو، خو که جزئیاتو ته راشو په مستقیم ډول سره د کپسول د لارې نه که انتشار وکړي نو پیری نفریک فیټ ته انتشار کوي. د پښتورګو شاوخوا چې کوم شحمي نشته دې ته انتشار کوی شي، رینل پلویس ته انتشار کوی شي، د جیروټاس فاسیا د لارې نه هم انتشار کوی شي چې اناټومیک ساختمان دی په جراحي کې بیا لولي، او ندرتا مجاورو اعضاو ته هم مستقیما تهاجم کولی شي. د وینې د لارې نه سږي، هډوکي، دماغ او پوستکی په عامه توګه د میتاستاز ساحې دي. د وینې د لارې نه د وینې د وریدونو د لارې نه هم انتشار کوي، د ورید د لارې نه لکه د رینل وین د لارې نه انفیرور وینا کواته د یو جامد تومور په حیث، او د هغې ځای نه حتی زړه ته رایټ اتریم ته هم ورتلی شي. د لمفاتیک لارې نه د رینل هیلر لمف نوډونو ته، پارا اورتیک لمف نوډونو ته، او حتی د سرویکل عقداتو ته هم په ندرت سره انتشار موندلی شي. په ادرار کې تاسو ګورئ چې سرې حجرې د وینې لیدل کیږي او کله کله مالیګنن سل تومری حجرې هم په ادرار کې لیدل کیږي او مریض به پروتین یوریا ولري. پارانیوپلاستیک سندرومونه هم د پښتورګو په ادینوکارسینوما کې منځته راتلی شي. یو شپږ سندرومونه موږ دلته ذکر کړي. پارانیوپلاستیک سندرومونه داسې دي چې تومور یو ماده افرازوي او دا ماده بیا د وینې د لارې نه ټول بدن ته ورځي او په مختلفو غړو باندې مختلفې اغیزې کوي او خاص د کلینیک نه نظر خاص سندرومونه منځته راولي. مثلا پولیسایټیمیا موږ پیژنو چې د وینې د حجرو زیاتوالی دی. دا د ایریتروپویتین د زیاتوالی د منځته راځي. که چیرې ادینوکارسینوما ایریتروپویتین ډېر افرازي نو ایریتروپویتین خو تاسو ته معلوم ده چې بون میرو تنبې کوي او پولیسایټیمیا منځته راوړي. هایپرکلسیمیا که دا تومور پی ټی ایچ یا پارات هورمون او پروستاګلاندین یا پروستاګلاندین افراز کړي نو دا به د هایپرکلسیمیا سبب کېږي چې تاسو یې مخیان کېد باندې پوهیږئ. دا تومور رینین هم افرازولی شي او په نتیجه کې د کلینیک ته نظر مریض به هایپرټنشن ولري
د رینین اړیکه د هایپرټنشن سره هم واضح ده. فیمینایزیشن، ماسکولینایزیشن، فیمینایزیشن د زنانو خواصو منځ ته راتګ زیاتوالی، او ماسکولینایزیشن د نارینه خواصو زیاتوالی چې دا گونادوتروپینونو پورې اړه لري. او بالاخره کوشنگ سندروم چې تاسو پوهیږئ چې د ګلوکو کورتیکویدونو د زیات مقدار افراز له منځ ته راځي. کله چې د وینې په دوران کې له هر سببه ګلوکو کورتیکوید زیات شي، دا کوشنگ سندروم منځ ته راولي. او دلته د کوشنگ سندروم سبب اډینو کارسینوما ده چې د پارا نیوپلاسیک سندروم په حیث پکې کوشنگ سندروم د ګلوکو کورتیکویدونو د زیات افراز له منځ ته راځي. او بل تومور نفروبلاستوما یا ویلمز تومور ده چې دا یو امبریونیک یا جینینی تومور ده، د پښتورګو له ابتدایي اپیتیلیم او مزنشمل حجرو نه منځ ته راځي، او په ماشومتوب کې د یو نه تر شپږ کلنۍ پورې عمر کې زیات لیدل کیږي. د ده هم مساعد کوونکي فکتورونه او سببونه ذکر شوي چې کروموزومي نقیصه او مونوزایګوتیک غبرګوني، یعنی که یوې په دې ناروغۍ اخته وي نو اغلبا چې بل به هم اخته کیږي. د نورو ولادي تشوشاتو سره عملتیا کیدای شي مریض نفروبلاستوما ولري، او کوم بل ولادي تشوش مثلا کاردیوواسکولر سیستم کې، هضمي سیستم کې، یا بولي سیستم کې کوم بل تشوش ولادي تشوش هم ولري. او د نورو خباستونو سره عملتیا کیدای شي مریض علاوه له نفروبلاستوما نه کومه بله خبیثه ناروغي هم ولري. دا د نفروبلاستوما مایکروسکوپي راښیي چې تومورې حجرې دی، دا غټې هستې لرونکې تومورې حجرې وګورئ چې ټیوبولونو باندې هم اغیزه کړې، او ګلومیرول هم داسې خاص واضح ګلومیرول نه ښکاري د ټیوبولونو تشوش. د ګنوم دغه یو تشکلي تشوش لیدل کیږي په پښتورګو کې، پښتورګو تومورې حجرو نیولې ده. د نفروبلاستوما مایکروسکوپیک منظره ډېر غټ تومور دی، ډېر غټ تومور کده د پښتورګي نسج وي، دا وړوکی نارمل نسج وي، نو دغه غټ ټول نسج دا د تومور له نسج نه عبارت دی. ګرد شکل لري، ډېر غټ وي، کوروي وي، عموما یو وي، واحد وي، او یو اړخیز وي. قوام یې د مایع د غوښې په شانتې نرم وي، خاکي سپین وزمه تر کریمي زیړ وزمه پورې رنګ لري. تاسو وګورئ نیکروتیکې نقطې او خونریزي پکې هم لیدل کیږي، او حتی مکزومایي بدلونونه او غضروفي عناصر پکې هم لیدل کیږي. دا بدلونونه موږ تاسو په عمومي پاتالوژي کې لوستي دي. د نفروبلاستوما کلینیکي منظره موږ ویل چې زیاتره په یو کلنۍ نه تر شپږ کلنۍ ماشومانو کې لیدل کیږي، او په ماشوم کې به یو جس کېدونکې کتله موجوده وي، تبه به ولري، هیماچوریا به ولري، فشار به لوړي، د ماشوم فشار به لوړي، او درد به موجود وي. او بل بد خاصیت یې دا ده چې په ډېرې چټکۍ سره او ډېر زر د وینې د لارې نه میتاستاز کوي، او هغه هم سږو ته میتاستاز ورکوي. ګرانو شاګردانو، زموږ نننی درس همدلته ختم شو. د خدای په امان.